زما نوم المار خان دی او دی بابا پکړ سب دی زه که اوسېږم دلته او بس دا د مالوچو کار کوم به مې د سلوارو کار کاوه داسې چترال ته به لاړم دا بنیر ته به لاړم دیر ته به لاړم داسې کله به کنړ ته لاړو د 15 کاله مخکې چې نیم ګران دی او دا هر شی ګران دی سپیرټ مې موږ له په هغه وخت کې په دېرش په څلوېښت روپۍ لیټر راکوله او چینی به چې ونو هغه به دغه په یو نیم سل روپۍ دړۍ به و په دوه سوه روپۍ دړۍ به و هغه دې نه ګران شو اوس پکې خبره دا ده چې بس ایسته کې د وړو سم پیسې ته شته یاره پنځه روپۍ راوړي په پنځه روپۍ باندې مالوچ موږ چېرته کې ځانۍ کې ګټه ډېره وه فرزانۍ کې زموږ اوس په کباړ کې ګټه ده خو کباړ نه شته او په نغدو موږ له ګټه نه کوي نو بس دې کاروبار ته مې دا شوق چې دا بس دا د مالوچو ماشین راته سې کمه غونته د وړو سودا ښکاره شوه په دې وجه ما وویل چې راشه دا غټ شی نه خو څه مزدوري نه کوي او دا پنځه ولس روپۍ خېږي دې که خو به خامخا ماښام له یو سل روپۍ ویسې دوه سوه خو به ویسې یاره ګزاره خو الله کوي او نور په دې نه پوهېږم چې اوس ګزاره دغه ده کله دوه سوه مو ګټو کله پنځه سوه مو ګټو کله درې سوه مو ګټو د قسمت خبره ده د دې دپاره دا د بیکرۍ رنګ دی په دې مټیانو بسکوټو چې لګایي هغه به مخکې وو په پنځه شپږ سوه روپۍ ډبیا به وو هغه نن سبا په پته نه لګېږي چې په څو بهیي کله کله به کېدا دغه ارته وو کله به سپین جوړه وو سور رنګ وي چین رنګ وي ګلابي رنګ وي نو مختصر رنګونه دي دغه پکې استعماله وو دا سپیرټ پلان دی دغه ډیوې تار ته وو دې ډیوې تار ته وو دا ډیوا ده دې ډیوې تار ته وو بیا بس په دې ډیوا باندې بس ایسته لاندې چیلې ورته وو بیا اور ورته ورته وو بیا دغه ماشین دی تا وو بهنو کلاس بیا ستړي کای ستړي کای او خپل واس کول پخ کې به مونږه ګرځېدلو جدا به تو نه وګي ته بدلو بل ځای ته بدلو مونډه ته بدلو 500 روپۍ کرا به مر کوله د گاڑی اوس دغه د گاڑو کرایې ډیر شي دي بس سره پنات کله پاټک دې ته پیاده زم او راځم نو یا ماشين به مخ کې کېده په درې نیم زره اوس پته نه لګي په څلور زره به کېده او څلور کاله مخ کې ما دا اخستې اوس پته نه لګي په ګذره به په اته زره به نو ته ورځې خو مونږه دا اته سوه مو ګذره مو کله په کې ووم نشي بیخي بس د سیم چې بس بیخی خاموشی واړه سکولونو ته تلي د غرمې راشي مدرسو ته لاړ شي بس ایسته ښه کارونه دي بد نه دي دغه خو خبره پکې دا ده چې زمونږ واړه ماړه نه دي زمونږ مزدوري بیا مزه نه وي یاره غصه به کوم ورته وکړي بیا درنه تختي ټوله ټول تختي وایي دننه ما اخلی نو بیا بس شی خرابېږي غصه نه کوو سړه سینه چلا